السلام علیکم. خیر دے جناب، تاسو خیر وای؟ بیا سکول چھٹیا نہیں شوئی تاسو ویارا اب مخه چھٹیا نہیں مړه راخو من ډیر تنگ راوی زه دې بارا کې لاله سټډی ډیسکس کوم چر ته موبایل یا لیپ ټاپ را لوالی نو باغه باندې آنلاین کلاسونه لو ناسې برانه کال میس نشي زه سعید از اوکه. السلام علیکم. السلام علیکم بھائی جان. وعلیکم السلام. بچی آ رہا جی؟ ہاں رہا لیں بھائی جانا. کہاں سے نہیں تیرے بچیا نہ گیا خبر تھا چھٹیاں نے کے وہ جی وہ تو کرونا اثرات جڑ دے شروع ہو نہ چھٹیاں نہیں گئی نہ پتہ نہ لے یہ خدا بڑے کرونا کھڑے راوڑے سڑے دے کار روزگار وچ تے ذکر کے بچیا سبق یاد ہو کور کے بس چرول کو سبق یاد ہو اگا سعید بھائی جان کوئی خبر ہے مت کولا وہ بچیا سے خبر دی کولا یار لالا سعید خو سبق خورزان نه یادی جز اوس ناس مورزان نه سبق یادومه هغه کی مرګور رینګ کله ول ان لاین کلاسونه شروع کی جو تو یارا مدار کی ماته لپ ټاپ ضرورت ته یارا لغه موبایل والے دا وخت بچی ان لاین ان لاین نه پیژنه ما او ته سبق وای زه خپل ان پر سړای ما سبق وای چې ضرورت نو موبایل نه موبایل بدل واخلو خود موبایل غوښتنه وکړه اوس زما وسم نه کېږي چې موبایل له واخلم زه د خپل موبایل لاسه دا به له ورکړم سبق وایي بس زموږ نوم روښانه کړي دا غټه خبره ده. بچیا تا له موبایل غوښتنه کړې وه داسې په چلو بل نه موبایل لا پیدا که چانه یو چانه روپۍ راغسې بل چانه خو بل سبق وخه او خپل محنت کوه کوشش کوه چې سبق وایي څنګه جوړ سبا ده. صحیح ده بھائی جان، تا په دې غریبۍ کې مونږ باندې دومره خرچې وکړې نو بچی میل مرا جی چھ میں پروگرام کا روٹے بندوبست کو بھائی کا بندوبست کا خبر ہی روٹے بندوبست ہوگا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اکمل رانی سنگ چل یار خی برابر خیر تخ کی ناراض خیر سنگ چل خی برابر زار مرحبا یار مال پی ادرا اتلو یار سکی خپسور را خبر برابر انا مسنگ چل جمشید سنگ نه جمشید خدا یار نن سبا سکول چوتین نو موبایل نو لاوا استعمال بو ول ان لاین کلاسونه شروع کی زه خو ان لاین نه پیدل ما ها ول چ کلاسونه بیا نو مجمع ز سید یار موبایل نو لاوا کما یار کا ان لاین پیدو پر می دوړو ته پوسو کو نه ضرور لجم شه دو او ته پوجي کی مونږ به کیا سو ټیک ټاک کی شروع کړه نه اکټر جوړ کړه وروره تب دې سبق ته مداري وها بدن نه اکټر جوړ شوی دا څه یار آو کنه معلومات یو کا زه دار خدای کور تراول زبه خوښ شو نو دې بچی اس کړو براوړه مله روټه ته تیل دی نه هغه دوه وسلې چکر نو به تر ازو روټه متا یاوې نه تاسو روټه بوخره ما ته ولې دلوې خبره ده مړه بس روټه ها کارونه ډیر دي زه باغه سر کم خو ما ته به مينه مور دي رور دا خبر به تو کم چیرې ته دوه پر نشته بدون غریبه کې بدون خرچه کې چیرې به ځای نه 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 شي دا سر کوزه خدای کور ته زبر د خوښم خو روټه خو روټه کې سره مړه بس نه بس
موټر سایکل مو واغسته موبایل می مو نو واغسته دا غیدار ته جوړ دا ټیک ټاک یو پوجي گیمونه کوي السلام علیکم څنګه لخی برابرې داسې وي یکه ته خدای انصاف دارن تا په وخت باندې ما ته ونه ما خو په هغه پسې کور ته لاړم مال پارور باندونه خرڅه کوي دونه تعلیم پکې چیرې ته غلط قدم چوت نه کېو بې ځای لاندې شي چې کار ورته وکړم یار نتیجه وایم صدیق ورو السلام علیکم وعلیکم السلام ها صدیق اخی برابر یار صدیق یو خبر مې کوله او خیر خیر دی الله شکر دی هیما ها وای څه خبر دی وای خپل پیرا نه شه او زبر درغلې مټه تا اما تا ته ضرور خبر او کړه چیرې موبایل دی لاغسته پبجی گیم پکې او پبجی گیم د سنسونی مې دی او ټیک ټاک پکې هغه سار ور نه هغه بل یو کس و ډېره بخښنه غواړم خفه نه شي یار دا نن سبا وخت یا موږ هم سوچ نه کوو چې کار کوو څومره نقصان مې وکړو اوس باغه د سم چې موبایل مې سکم